زه د هسې په اوږدو لارو راتاو کړم زه د هسې په اوږدو لارو راتاو کړم تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه څه ګیلې او څه توبې مې ترې لوګیا کړې ستا خبرو کې یوه خبر د کار وه رئیس صاحب ځای بدل که خو خبره بدلوه ما ځای بدل کا خو خبره بدلومه که تر تخته پورې لار وه که تر دار وه سیاست خو ځای بدل کا خو خبره بدلومه که تر تخته پورې لار وه که تر دار وه سیاست خو د سرونو پیر او پلور دی خو د چا په وینو ځمکه لالهزار وه و ستا له مخه هوا نیم پلو کړ پورته که سپوږمۍ نیمه وتلې له مدار وه ماشاءالله چې مولاله دې د قوم چانده کې ورکړه ستا نتکه یو چا پلورلې په ټټار وه واه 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 ډېر ښکلی چې مولاله دې د قوم چانده کې ورکړه ستا نتکه یو چا پلورلې په ټټار وه بل غزل و البته نوی غزل ما هم ډېر مزل نه کړی نوی غزل به شریکوم چې نه تربور نه دښمني وي او نه شور پکې وي چې نه تربور نه دښمني وي او نه شور پکې وي په څه ژوند وي چې نه ګواښ وي او نه پیغور پکې وي چې ډک ملابند له ګردنۍ نه د اوږې درنې وي دلته د مجاهدین باید تاسو ته ډالۍ دی چې ډک ملابند له ګردنۍ نه د اوږې درنې وي یو تور ټوپک دی وي په لاس کې سر ته لور پکې وي چې ډک ملابند له ګردنۍ نه د اوږې درنې وي یو تور ټوپک دی وي په لاس کې سر ته لور پکې وي ماشاءالله چې د څلور ورونه خلیج کې وي او جیب د ډک وي حجره دی دا باید ته کلتور رئیس ته ډالۍ دی البته دومره ځای کې مشاعره جوړوله چې د څلور زه فکر کوم د ورونه هم خلیج کې دي ګڼدې ځای پورې خلک نه راوسته چې د څلور ورونه خلیج کې وي او جیب د ډک وي حجره د ډکه له یارانو ټنګ ټکور پکې وي یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي واه واه یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي چې شمدم وي چې لمان هم درې څلور پکې وي ډېر ښایسته خوب مې لیده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري خوب مې لیده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري داسې بلا وي چې د هرې بلا زور پکې وي او خوب مې لیده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري داسې بلا وي چې د هرې بلا زور پکې وي د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د هر لستوړي ته چې ګورم نه منګور پکې وي منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان چې څومره ډېر وي نه یو کس به د لاهور پکې وي ډېر ښایسته ډېر ښایسته ماشاءالله بیا یې ووایه توراب صاحب منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان چې څومره ډېر وي نه یو کس به د لاهور پکې وي د مفلسۍ بل شوې اوره د مفلسۍ بل شوې اوره د غریبۍ راپورې توره زما د کلي منځ کې کوره پوخ دې کړم پیغوره وږی او لوڅ به تر لحده پورې زما وږی او لوڅ به تر لحده پورې زما د بنګو بوټیا مست خماره پر تا ښایسته ښکاري دا لاره زموږ د کلي دنګ چناره پر تا دې هېڅ نه کېږي یاره پر ما دې وشي زه پر تا ودانه یمه پر ما دې وشي زه پر تا ودانه یمه څرې ګریوان دې تار او ستن شه ټول مسافر په خپل وطن شه دا خپل وطن ورته خوتن شه او ستا لوپټه زما کفن شه که مې د ننګ ګولۍ پر شا خوړلی وي که مې د ننګ ګولۍ پر شا خوړلی وي درله به ځان خاورې ریکم هی درله به ځان خاورې ریکم هېواده تا به ګلدرې کم پر دښمنانو به نارې کم او زه به یې شال زرې کم څوک چې زما شړۍ ته واچوي لاسونه ډېر ښکلی ډېر ښکلی واچوي لاسونه زما هویت زما هېواد زما هویت زما هېواد ته دې ژوندی وي ته دې ښاد وي تر قیامته دې آزاد وي زه دې برباد ته دې به آباد وي ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه ماشاءالله پر تا زما هویت زما هېواد ته دې ژوندی وي
ته د ښاد وي تر قیامته د آزاد وي زه د برباد ته د آباد وي ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم ستا عمارت یم ستا بنیاد یم شیرین خاورې زه فرهاد یم پر تا آباد پر تا برباد یم چې زه آباد یم تا به نه بربادوم چې زه آباد یم پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم ستا عمارت یم ستا بنیاد یم شیرین خاورې زه فرهاد یم پر تا آباد پر تا برباد یم چې زه آباد یم تا به نه بربادوم چې زه آباد یم تا به نه بربادوم زما مظلوم سنداني سر به وهل شوی وي خو زه دا منم خو ټیټېدلو ته مې پرې نه خلو بیا نوي منصوبین او تجربین راشي او نوي اوسپنیز لاس راوږده کړي ماته او پر کوپړای مې د پلکونو درزهار جوړ کړي نو ساړه تاوده مې د تندي د کر خوریت معلوم دي بیا د عناد خولې پر ماخخې کې کوپړای مې شومې ژړ غاښونه ترېنه ولوېږي په ځمکه باندې ډېر ښایسته بیا د عناد خولې پر ماخخې کې کوپړای مې شومې ژړ غاښونه ترېنه ولوېږي په ځمکه باندې بیا زما میراثخواره مستحقین راشي ماشاءالله ماشاءالله زما میراثخواره مستحقین راشي اله په نبض راته ګوتې کېږدي او ولاړ سي رانه بیا زه د خپلو ارمانو ته لاس تر زنې کښېنم بیا زه د خپلو ارمانو ته لاس تر زنې کښېنم د خپلو چاغو پوندو ته مې خرې واخلي بیا د دردونو یې وچه په راشي پر کاله شمه د مرګي زهر مې په حل کې ښکته پورته درومي او د کوما حالت په خوله کې مې شیبې تېرېږي بیا د وطن یوه چونګۍ دم کړې خاورې باد شي بیا د وطن یوه چونګۍ دم کړې خاورې باد شي راځي او په دردونو راته غلي څملي او په زخمونو کې خولې ورکړي بیا ویدې شي بیا لږ ساعت پس یو تخنونکی شان احساس محسوس کم چې څوک تبون راکړي زخمونه مې خارښ شروع کړي خو چې مخ راواړوم نو سر ته مې شپونکی ولاړي یوه خوږه شانتې نغمه د ازادۍ غږوي او د شپېلۍ تر څنګ د امن شین بیرغ رپېږي چې مخ راواړوم نو سر ته مې شپونکی ولاړي یوه خوږه شانتې نغمه د ازادۍ غږوي او د شپېلۍ تر څنګ د امن سپین بیرغ رپېږي او د بیرغ سر ته یو ښکلی شان ځونډی پروت وي او دا بیرغ په یو اوږه داسې رپانده ښکاري لکه د چا ورېښمنې زلفې چې بادرو یې اوسي خو چې راویښ شوم شپه پخه وه خلک ټول وده وو خو بالښت مې بله اوښکې وې د سترګو تلې هلک مې لوند و او په ژبه مې یو خوند پروت و ما داسې خوند چېرې په ژوند کې محسوس کړی نه دی بیا هم مننه